د دی ټيليویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام ورسله ډیرو جنجالونو د ټکنالو اصلاحاتو کمیسون پر خپل کار باندې د اجرایی رییس سره ملاقات ورسته په دغه کمیسون له فایل سره سم د ری انتقادونو د یو د کمیسون جوړښت مسله دا چې اکثریت حقوقدانان په دې نظر بندي چې دا کمیسيون پاساسي قانون کې ځای نه لري او د قانون خلاف یو کمیسيون رمسته شوی دی د کمیسيون لومړی خبره دا ولا کومه خبره چې د کمیسيون رستياله رسنوی سره کړه دا چې تر ټولو اړین صلاح دادې چې باید کمیشترانو د کمیسيونو مشرطه باید تغییر کړي دوی ویلي چې موږ به په یو میاشت کې خپل وړاندیزونه ولسمشره ته واسته او ولسمشره باید داغه وړاندیزونه د یو تقنيي فرمان پاساس باندې هم د دې د تراباتو د صلاحيتونو قانون کې او هم د ټاکنو په قانون کې باید زای ورکړي او هڅه دا وشه چې هغه وړاندې مونږ کړی هغه باید قبول شي کمیسون باندې یو بل نه وكداده چې د کمیسون تر ډیره بریده پورې سياسي پاس منځار لري د کمیسون د ایجاد فلسفه دا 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 او منتقد دغه چ سیاسي له حزب باندې مې سره غلېنم په قانوني له حزب باندې کچې رېسته حاتو مسلې اصلاحات باید همدغه کمیسون چارواکي چې په دوړو کمیسونونو کې د باید اصلاحات راولي اې د کمیسون پکړو باندې غږیږي په قانونیت باندې هم خبرې کوي په کارونو باندې خبرې کوي څومره سیاسي له دورې لري د کمیسون او کچېری د سیاسي له دورې له نظرنه د اصلاحات او د سمون رامنست شي د پراتلون کې کې د وروسته کوي په نظام باندې ټاکونکو په بهیر باندې څنګه غځو وکړي کار اصلاحات چې خلګي غواړي هغه د وروست صحت راมาย سنشي د خرګو باور په با څومره یو ځل بیا ټاکونه باندې کم شي په باسکر سره د مدین ټولنو د فدرېشن رئیس خغلای منصور انصاری دغه مسلې ورسره وسړي انصاری سب ډیر خرګ را ستر تواي ما کېد شي نظر مروتوب یې سدي کې می سن پکړو نه باندې او د مدین ټولنو فدرېشن فکر کوم چې کومه تر حمله اغې طرح مهمه وغټکیم په لنډ ورته وې سلام تو سي تاسو او ټول درن ولیدونکو او ريدونکو تاسو السلام علیکم ورحمت الله موږ او تاسو ک دا ټکنالو اساس او هغه بنسټیزو مسایل ته زیر شو په افغانستان کې پر اخ ټاکنيزي رغاونی او سیستماتیکو بدلونونو ته ضرورت دی د سیاسي فلسفي دي نظر البته ټاکنه د غرب د سياسي فلسفي په اساس د ولسواکي د نظامونو لپاره په نظر کې نيولشي او تر سرکيږي چې نن سبا د نړۍ ګڼ شمېر هوادونه د ټاکنو د لاري خپل ځایم او مسؤولین ټا کې مختلفو پوسټونو لپاره کاغه ولسمصر دی کاغه د ولسی جرګې او سنا ټاکنې دی هتاکه د خاروالیو ټاکنې ویو کډه ولایتي شوراګانو او نورو هیڅ نه یو گذرون او څو څو او د دې داسې بهیر دی د ولس واقعي د بهیر البته د غربي سیاسي فلسفي په اساسبندې د نظامونو رامنستګي هم دغه ټاکنې وی چې د یوادونو د خلکو او ملتونو د او تمثيل کوي او په سیاسي ټولنی ز اقتصادي او امنيتي او نورو برخو کې د ټولنو سرنويشت ټاکی ان د خلکو د مستقیمو رائے په اساسباندي د ټاکنو منل شوی اصول او پرنسپونه د حکومت کوي چې ټاکنه باید ذراني وي یا نه شفافي وي ټاکنه باید عادلانه وي او ټاکنه باید سراسروي نه په هغه کچو چې تاسو نه کیږي دا د ټاکنو پاساس د د پرنسپونو پاساس د افغانان اساسي قانون کې هم دغه مسائل درچوېدي او باید د ستر سره شي ا چې دغه کار د چا د خاطر سره کیږي البته څنګه کی کې دی چې مونږ ټاکنه په واقعیتو دا غو منل شوی نورمو نو پرنسپونو او په افغانستان کې د افغانستان د اساسي قانون او د ټاکنو د طرز عملونو په اساس ترسره شي دغه کار د پاکو باوري او مليغاټو ته د ژوند وبنسټونو کاغه ټاکنيز خپلواک وبنسټونو او کا هغه دولتي وبنسټونو کاغه ناظري ملي او نړیواله اداري او, او کا هغه مختلف پوسټونو ته نومندان وي کډولس مشرې نومندان دي کډه پارلمان او جر... ولسی جرګ ولسی جرګي ولایتي شوراګان واوی هم نورو دوی بایات پاک صادق او ملی ګټو تجمن خلکو او دغه نور مونږ تر تا چي ټاکنې به رانی تر سره کوي او دا زمينه سازي به کوي په ګړه چې د هم سراسری او هم عادلانه تر ساید. سره شي او د چا په حقوقو تیرې ونه شي چې لږه د مرغه دغه کار په افغانستان کې تر اوسه پورې نه دی شوی مونږ ورچې په وار وار له د بون ل جرګې نیولې بیا تر لیسبونه پوري د استراري لوی جرګې نه د اساسي قانون تر لوی جرګې د سولې مسورتي جرګې د امنیتی تړونه او ستراتیژیک تړونه د امریکای سره پدی لوی جرګو کې ډیر سیاسي تصمیمونه ونویل شو او هغه خلک په دې لوی جرګو کې او یاد بون جرګه کې راواتل چې هغه د خلکو د اغریختینو او اساسي راي او پاساس نه وراغلي سیاسي تفکر پاساس باندې دی سیاسي لډلوري پاساس باندې دی د داخله ټپالو ملګری و یا د باند غړی و او یا هم د نړیوالو سیاسي او استخباراتي کړي و استاد یو چې لږه د مرغه د بون نېولې ترننه پورې د افغانان سرنويس په دغه بد حالت کې د تریلیونونو ډالر په مصرف سره د ملیونونو ملکی او نظامی ملیون اړولو متخصصینو په پراتاک سره او د غوي په پکړنو سره تر اوسه مونږ د یو متزلزل نظام خاوندانی چې نظام حتا ورته ویل نشو او د یو بار مصرف ترقيتي بهر خوندان شو دلته تا مونږ او تاسو درې واره د ولسمشریټا کڼي درلودي درې واره د ولسی د ولایتي شوراګانو ټاکنې درلودي او دوه واره د ولسی جرګې لپاره ټاکنې لهبا د مرغه د ټوله ټاکنې له فایل ترپایا د غیر عادلانه غیر شفاف او غیر سرسري عملیاتو پسست تر سرسوي په یو سیمه کې امنيت په لوی لاس خراب شو تر څو د بل سیمه خلک راي واخلي د د تو سوالیو استازي ونطواني دلشي ولسي جرګي ترایه پیدا کی او د یو شميرډي رکوچنيو يا لغو ول سواليو ډيره استازي حتى د ولادت په نمائندګي راغلل د یو قوم د ادرس نه په ولسي جرګي د غټول ولادت د خلکو په نمائندګي د دې ټاکنو د پس منظر د څه دلستون زور ډکه ټاکنې او وغه د ملت اراده چې څډول بیت ترسيم شي په ډور سره نه ولا کپې دې به نه خبرې وکړو ډېر وغداده او ممکن ډېر وخت و نسی دا حسین دغه رستون زل لري ټاکنو تیر ټاکنو مشخصا د ورسته د ولسمشری ټاکنو خو په کافي اندازه ستونزه لري او دغه سیو بحران امريجات کومګه دغه حکومت لري د ټاکنو په نتیجه کې اوس دغه کمیسون چې دا کار پیل کړی دی دات څنګه ا د کمیسون هم چې ګورو ن تیر وکړه نو ته په کاتو دغه کمیسون هم داسې او تشریفاتي او د دوو ټیمونو د مسرانو ټیمونو هم هتاورتن شو ویلې ځکه ټیمونه هم پاسل شول شي کډ د ډاکټر عبد الله ټیم دیم ډیرې ملګري تني خفدي او ټیم ټیمه پاسل شول کډ د ډاکټر اشرف غنی دلا او ټیم واغام پاسل شوه د مختلفو احزاب تني اوس په دې راجدي او لری فاصله کې واټن کې قرار لری یعنی که فلسک دوه اشخاص دو دوه او اشخاص او دو د دو دوی دا وړو کړي يو د فرمایشتو پاسه د کمیسون رامانسته شوي چې په دې کې نه ملي انډول په نظر کې نیول شوې نه قومي انډول او نه هم سیمي زندول په نظر کې نیول شوې نو په دې کمیسون کې تخصص او صلاحيتونه او ملي ګټو ته غډيره جدي او قویج منتیه په نظر کې نیول شوي او نه هم د دې خلکو او پاکي او صداقت په نظر کې نیول شوې په دې کمیټه کې مونږ ډېر هغه خلک لرو چې په ډیرو څرګندونکو مسایلو باندې دوی لاسونه کړدي چې هغه په انتخاباتي فسادونو کې او هغه په اداري فسادونو کې ودوي د یو شمېر خلکو پروفایل کوم غو تاسو وګورو یا په قومي کړه کوو نفلاتونو ته لمن وهی یا هم په اداري فسادونو کې لاس لري یا یو شمېر په ورته مسایلو کې جديج منتیه او تجربه اللهیتونه نلری نو د دې سبب نشي چې په دغه سي سرنویس سازو مسایل باندې چې هغه ټاکني دي او د ملت سرنویس تور پوري ته لاله د وړنا تر زوړه پوري او د نر نخترخذ پوري تر د ارزې تمامیت مسایل امنيتي مسایل اقتصادي او ټولنيز مسایل او په ټولکه ټول مسایل او ډې روګد راتلون کې د ملت په څیر دغه منطقه فلسفه سياسي د چي جرت شوي فکر کوي چې د تخنیکی برخه يم ډکه د هغه څخه ټاکنو خو مې وتخنيكي باهير دا و باهير بعدهم... دا کمیسيون باید پوي چې غستونزي مشخصي کې او د غستونز پاساس پا باندې بهښنه د نوستې ټکنیکی برخې څنګه ده بالکل د دوی ټکنیکی کارونه به د دغه کمیسيون دسته چارواکو او تیر او کړنونو پر وړاندې د دواړو ټیمونو د کرک او نفرق پاساس پا راولاړيږي ځکه دواړو ټیمونو په کمیسيونونو باندې نیوکه در درلودي د کمیسيونونو په کمشنرانو نیوکه در درلودي کله چې دلته شخصي دا او کرکی او نفرتونه منست راځي تخنیکی اصول هغه علمی او کاری فلسفي اصول بیا د پخولاند کیږي او هر ډول بحث کوي لکه څنګه چې د دې کمیسون د تشکیل نه معلوميږي چې د نصفلي او ده ده دو و و نصف لک په مذهب باندې او په دې فلسفه دا بناشو او بنیا دي خدل شوی دغه سبا د دواله له ملګري په دې اصلاحاتي کمیسون کې هڅه کوي چې په کمیسون کې هغه کسان وګماري چې د ام دې نصفلي او نصف لک په فلسفه باندې ولاړ وي نمد هغې کمشنرانو از تازه راشي نمد د په طرز عملونو کې به دوی د خپلو غا د فساد د پاره د لارې جوړول یا د خپلو ملګرو ولسی جرګې تا و راتلون کو ولسمشري تا ولایتي شوراګان او نورو برخو ته د خپلو ملګرو د تقوی کولو لپاره په پا داسې میکانیزمینو او سيستماتیکو فاسې دوتر هوا سیستمو بندې کړ کې چې حغوی په دوی د ډلو ناراضي او لبد مرغه دی وار بیا به تر اوسنی حالت د افغانستان ملت د ډیرو جدي او ستر چیلنجونو سره مخ کیږي جلا د دندې مخې خبرم جوړ شوای د کمیسیونم یو شمیر یو شمیر خلک همدا سيدي مثلا هغه مثالونه چې کېدې شي تاسو ته درکو یو دغه چې د دې کمیسیون ډیره غونډې د خغلی ډاکټر عبد الله په دفتر کې ترسره کیږي او ډیره هغه خلک چاغه ماریفي کړی دی په ډیرو جدي او سیستماتیکو مسایلو باندې کار کوي ته او تر شایي ویل کیږي چې د ټاکنو د کمیشن په خوانه ډیر فاسد رئیس فضل احمد معنوي چې د فسادونو دوسيه د دبي او سازاده مارکیټونو نراو وتی هغه ناس او چو چو او ده او هغه تر هې ور کوي ترڅو د یي څو کړی او په څو شکل نظام بدل کړي چې د ټاکنو په بهر کې هم په ډیرو فساد نی لاست کی لاست لرډ د دې تر څنګه یو شمېر مجلسونه چې مونږ خبري کوو د خاغلی ډاکټر عبد الله پکور کې په خصوصي توګه د کمیسيون د غړو د خوانه دایریږي او هغه فلسفه او طرح چې دوی ور باندې کار کوي چې زین مونږ خبر شوو چې دا به تومره رښتیاوي تومره به عملی بنولري هغه دا د ډیره جدي مسلې چې دوی هڅه کوي د طرح یو برخه دا د چټول هومانیان مګر دی وی حلقي ولنديز داده چی د کمیسون کمشنران باید ټول بدل شي او نووي کمشنران چه راضي هر هغه ټوک چی د کمیسون رئيس و ټاکل شي هغه به دارل انشار رئيس هم وي یانې همبه د کمیشن چیرمن وی هم به اجرایی رئیس یا ایگزیکټیو ډایریکټر یا سی ای او یا اجرایی چاريبم دی په مخ بیاي د دې تر څنګ هغه کمشنران چې په خوایي اجرایی صلاحیتونه واکنه یا دند ندرلودي په طرحه کې دغه کمشنران به د ادارو لینشاد ریاستونو چاري په غاړه لري دند په غاړه لري مثلا څوک به د عملیاتي برخې مسول وي څوک ماوین به د ادارو لینشا ماوینه مالي وداري چاري بم د کمشنرانو په غاړه وي د غسیلو لجستیکي مسایل او د هغې مسایل او د غسیو کارنک ده کاروشي څه بکیږي بل بل کچېری مسله د غسیسي زموږ تڅويش داده چې یو ادارا ډیر منظم او سيستماتیک سياسي او اوپراتیفیکر کوي دا بلاداله چې دا د دی ملګری ډیر ضعیفه او ډیر بتیکر کوي دا غوی ترشاه د تقلب او د فساد د یو شمېر ترشایي د تقلب او فساد ریاکټرونه موجود دي چې هغه تقوییکي او تغذیه کوي سوځي اخلي تره اخلي برنامه اخلي په بل طرف کې بیا دغه سیستم موجود ندي کومه موجوده هم وی کده دا دواړه جنابان هغه هڅه وکړي چې په خپلواکې سره تعهد کړي یاي قرار داد کړي چې بس 50 ماوستاش و نور بنه پارلمان بل چا تپریدونه بولایتي شوراګانه بل چا تپریدونه بد خواروالي او انتخابات بل چا تپریدونه بس نس فلې او نس فلک باندې سره جوړه کړي امداغه قرار داد به قائم او دائمي ترڅو چې زه مو ترڅو چې ته پاندې به سره مختزو ساماده کپدی باندې هو کړکړی نو بیا دا ملت دا دا نو ملت چې سنکارې چې هو کړم دغه نو دیتہ چګورو یعنی کله چې بنا غا درې کې متل دی بلکې شير د خشت او ورګ اولګر نه حد معمار کج تاسو رایا مې رو دیوار کج د دغه ملي وحدت په نامه کم حکومت چې جوړ شو د غیر قانوني او یو کګه خښته وا کګه تیګه وا د دیوالکو بناسو د دې ټولې کړنې هغه د کمیسیون د انتخاباتي اصلاحاتو مسایل دي، هغه امنیتي مسایل دي، هغه اقتصادي مسایل دي، هغه ټولنی او علمی او فرهنګي مسایل دي مونږ تاسو ګورو چې ټول د دې کوګبار په سر باندې باريګي باريګي او یو ورځ نه یو ورځ به لبدمر هغه کوګبار راغورځي یو د بیچاره ملت به ترلاندي کیږي بل موزودی دیر... ملت خويند مایندي د دې ملت یتیمانه او او قبرونه او د شيطان او قبرونه او د خلکو ارمانونه پر د ک هغه دیوال ترلاندی کیږي نو مونږ وایو چې او په خنا غړمې د ترڅنګ د لوی جرګې څومره جدي هدف دی چې می سن لپاره یا هم د دول رهبرانو لپاره چې زکای د نظام راتلون کې ترې ربري د پوري پلوې جرګې پور تړل ده څومره دا هدف کې دی چې د لوی جرګې لپاره د تدابیر وریسمه دا دوټیمه دوه ټیمه په دې باندې ملې جدي لګیا دی لوی جرګه ډیره اساسي او سرنوښتاکون کی جرګه دار روانه کچيري دایر شي ترڅنګ راتلون کی ولسی جرګې را مهمه ده او نور ټاکنی مسایل شوراګاني چې کولای هم دیار د لوی ټوب شورگانو... لري یو غټه بدنه د لوی جرګې او تشکیلې بالکل دا د خروالي انتخابات کچيري تر سرکیږي ډیر مهم دي نو مونږ از مونږ سره لوی تشويش هم دغه ده کچيري لوی جرګه کيم په دغه سي په نیم زما او نیم ستامه مساله باندې لو به کیږي او ال ت بیا داسه متاسفانه يا يا خدای مکړه خود فروشه انسانان راوستل شي چې هغه د بازار متاوي او د ملت سرنويست د خپل ځان په فلورن سره د نمائنده په نوم یا د خلکو د استاج په نوم فلوري او د خلکو په سرنويش باندې لوبي او معاملې کوي لکه یو شمير چی برحال او فعال کوي ګوري کپولیسی جرګو کې دي او ک په نورو کې ک و... مسایل دغه شي نوبیا به د افغانستان اساسي قانون د افغانستان نظام د افغانستان امنیت د افغانستان سرنويشت و... او ټول مسایل کاري اقتصادي او اجتماعي دي او ک نور مسایل دي دا... حتی د خلکو د ژوند او د عزت او شرف مسایل او د زمکانی بشپړتیا مسائل به د ډیرو جدي غوښونو سره مخ کیږي زمونږ غړک د افغانستان په شریعو فقه یو بل یو بل او د ثانوي او ټولو داده چې په ذهنونو ته تنویر کی خلک راويخ کی او پوي کی چې نه پاست د دین او لسیرګوته نه ولایتي شوراګانو ته نه لویو جرګو ته او نه همولس مسرئی ته دا سټوک وټا کی یا یوګماري او یا هغه انتخاباته ورشي چې د فساد په اساس باندې بناسووي بنا د مفسیدینو په لاس دوي ترولو او تنظیم په مخځي د دې باید مخ ونيسي ونيسي کني ملت د تبايه په لور د جدي جریان چې وته لای د دوه ټیمونو یا دوه اشخاص دو او تاس چورته اشاره وکړه لای د دوه اشخاص جریان نه چوته لای کوم ولسی په حرکت د خلک چ پولیس کې ځای لري هغه څوک چې غوړي دی ولس پرای باندې ولسی جګی ترای شي ولس ولای شوراګان ترای شي هم نوو ورو انتخاباتي ګډون وکي ادغه سرنوش څنګه څنګه کیږي بیا کچېره دا کوم سند دغه دوافره دا شاستر مزوي شې نو دغه جدي غوخونه دی چې د وسنه وصنا... دغه کمیسیون چې د اصلاحاتو په نوم راغله دا یو نامشرو کمیسیون دی د دا... د ملت ګټو تزمن کمیسیون موږ نه بولو خو د دا... دا... انتخاباتي کمیسونونو دواړه او داسې آو... ملکي شکایت کمیسون لمایز دي که چیرې د ټاکونکو بلواک کمیسون امارې په د حکومت غونډه پنځوس پنځو سوی شلشي دغه مطابقي ولست چې پاتې دا د دې اراده په چیر تمثیلي یو د څومره متضرره کیږي دغه یو کمیسیون ما تاسو ته ویلی چې پټوله کې ملت متضرره ده متضرره بوي که چیرې د دغه کاګد دیوال مخنیوي و نشي دي تا قوي قوي اړمون نس مشي او يا د سره بنان شي دغه بامداسي ک او نور واړ واړ کغه بنیادو نهګدي او په لویا کې به دغه ملت د دي کوک دیوال ترلاندی کې د د دیوال ک څومره پورته زي څومره درنيګي او څومره جګيګي همغه مر به صدما او zarar ملت تزي اتوي یعنی د حکومت نه نیولې تر وزراتونو پوري تر ولایتو پوري منغو تاسې ګورو د کندوز د و... والي او د ولایت فسادونه وګورې د امنیه کمانډانانو وګورې د نګرار د والي فسادونه واو استراحت طلبي وګورې چې قرار د نګرار په قصر کې پروت دی امنیه کمانډانې د لس دیوالونو تر شا پروت دی د اردو مسران او جنرالان تر شا پروت دي هر ورځ د خلکو سره نه پرې کیږي وځل کیږي د داعش د دا طالب ناز مکنيسي د طالبان دی اسلامی امارت په نوم د دایښ نسب کې نيسي علاقې دل ته چې حکومت موجود نه ای او د دې خاوري اصلي مالکان هغوی وی داوه دا هغوی د غسی تاسې په تخار او بدخشان کې وګوري چې په بدخشان کې د یو سل اتیه امنیتي ځواکونه طالب ته تسلميږي په هلمند حکمونه خونده نه ده د غسی حکومت نه ده چې د دوه او کافره او اشخاص ترمن 50 50 تقسیم شي زکه به پور خو د ولس راتلون کې تړلې ده د افغانستان کې دیموکراسي ولس واکې راتلون کې تړلې ده د داخو اې د ملکیت نه <applause> <نا>، او مطروق ملکیت ګډي دا تاسو ته تیر او کمیسيونونوک د پخواني کمیسيون رئیس فضل احمد مانوی نه وای او د یو فاسد ګروپ یا د یو فاسد ریاکټر په توګه نه وای تحمل شوی نن بومنګ داسې ولوسي جرګه لرله چې هغه ملت جواب دی وي داسې وزیران به راوسته او خپل صلاحیت کول به چې هغه زماده ملت ګټو ته ازما د هواد ګټو ته ضمانوي متاسفانه داسې ونوسو اوس موږ او تاسو د دغه ولوسي جرګې د فسادونو په اساس باندې د ملت سر نویس ګروپ <تص> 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 او سنې کمیسون برحال کمیسون فاسد کمیسون نه و د واقعا خپلواک و د واقعا خود ارادیت دوی درلودله اوس به دغه سیو فاسد حکومت زما او تاسو په سرنوښت نه تحمل ولای او تطبلي چې لاملې کومه لږه لستونزو سره دا غوسته شي بي دي ټول ول اصلاحات ته ضرورت ده یعنی څه باید وشي تاسو په نظر څه ا مونږ وایو چې د افغانستان د ټاکنو سیستم ډیره جدي او په اخر غوونه ته ضرورت لري دا باید عادلانه او در اصل تاکنو لپاره د اساسي قانون تاکنيزو قوانينو او تر ظلمونو او هم کمیسونو کې پراخ لسره تربیه تر خپوري پراخ اصلاحات را مستشي او د اصلاحات باید د ملي ګټو په اساس باندي وي د دې تر څنګ د ولایتي شوراګانو ولسی جرګې لپاره باید حوضي لګي را کوم شي وس یو ولایت حوځا د امغه گو تاسګورو د غزنی نه ټول وکیلاند د یو قوم راغلي او نور قومونه پاتې دي د غسې د نګرار نه دی وی ول سوالي لورو وكیلاندي لوی خوګياني او لوی شنواري تقریبا به برخه پاتې دي دا کدو 19 والي او 20 نه یود لپاره شی هم به کمپاین آساني هم به نظارت آساني هم به شفافيت او او خنومندګي د خلکو شي د دې ترڅنګ د کمپیوټري تذکیرو ویش ډیر مهم دي کداغه پاسا اوس او د کمپیوټري د ووټرانو د درچو لیستونه البته د لیستونو مسله ډیره حساسه ده چې یو شميرسی مو کې امنیت تا یو شمير کې نشته او یا یو شمير لو ای لاس نام نکیږي نو دا د ووټرانو د لیست جوړول لږ حساسه مساله ده ک شرایط او حالات مسایید شي نو د ووټرانو د لیست پاساس او د کمپیوټري تذکیرو پاساس ک انتخاباته شي د شفافیت رامنځته کی دغره از د خزو په نوم په ډیرو سیمو کې ډلې زیراه یا چول کیږي اصلن اصول دا دي چې هر کس د یوې رایې حق لري د دې ترڅنګ د ټاکنو د دایمي او موقتی لوړپوري او ټټپولي کارمندان مونږ وایو چې دوی باید

او ور تھیاتر څنګه د صداقت ایمانداری او ملي ګټو ته د ژوندتیه په اساس وګمارل شي دوی په جدي توګه وڅارل شي او د مکافات او مجازات مسایل د دوی سره مطرح شي ک مکافات او مجازات نه دوی به همداغه فسادونه کوي او بیابزی د دې ترڅنګ د ټاکنو د موقته کارمندانو چه یواز د او د پال ټاکل کیږي او اساسي کار غوي کوي دوی باید سجل او پاکو سوانې ولرون کی دولتي او د موسساتو کارمندان مسائل معلمین د کلینیکونو ډاکټرانو د پانتونو استادانو او پروفیسورانو او نور مامورین وګمارل شي چې هغه عملا ثوانی لري او ثوانی کې د مکافات مجازات مسله دغه ته ډیر رحمت لري نسبتا 2500 ډالر چې په یو ورځ او دوو ورځو کې اخلي دا باید وګمارل شي او پر رسمي ډول د مکافات او مجازات سلسله تعقیب شي د دې ترڅنګ د ټاکنو په برخه کې ټول درغلي کونکي نمانداند کده ولسم چې کڼور اخطات ولسی جرګي ولایتي شوراګانو د کمیسیونونو او امنیتی او نورو دولتي او نادولتي ناظرو ادارو مسولین باید د ډیر جدي وڅارل شي د درغلې او په صورت کې د درغلې او د فسادونو مرتکبین باید د غوی د خیانتونو په اساس کټګورۍ شي لکه خیانت په اساسه ماکه ماشي او کچېره لوال خیانتونو او انتخاباتي جنایت کړي دوی باید د ملی خائنینو په تور ماکه ما او عدلیه قزای ادارو ته وس پالشي د دې ترڅنګ د سراسری ټاکنو د تضمین لپاره د عملی توګه جدي امنیت تضمین شي ترڅنګ د ټاکنو پلان پالیسي مالی اداري لوجستیکی او تخنیکی او نورې ټوله چارې باید په وقته ملي شي د یوناما او د امریکایي د سفارت او د نورو نړیوالو تمویلونکو ادارو د اثر رسوخ نه باید دا وي ستل شي او هم په دې برخه کې د خلکو د یادو د ریښتینی تمثيل ممصل نظام در امستو کوو د پر بعد په با ریښتین ne amali د عملی رانو عادلانه لدر... لدر... را او سراسری تاکونو تر سراکی دار لپاره نور لازمي اقدامات کوي داونه شمر سیاسي لیدلری تعقیب شیږي کده ما سایل ونه شي د ملت سرنويس د پولان دی شوه د دغه کوک دی والتر لاند کی دون کده او د او صدما به ټول ملت ویني نو ملت باید خپل سرنويس خپل اولاد د نفقی ژوند عزت او د خپل عزتونو د ژوند او دفاع لپاره باید راپور ته شي او مخی ونيس کورد ودان خغله سوران ساری د مدین ټولو د فدرېشن رئیس پاسکاست السلام علیکم ګروب دوستان او استاذ مننه کوم چې ملتيام ووکړه تربیه علامه